مکمل ارسه تباہ کړی دی. مکمل دا مانو قرآن ته پرخه دی، مکمل ځنګل تباہ کړی دی. وګوره دی دغه ته وګوره، د دې کې به ته بل ښه ځنګل و. اوس یو شام نشته، ورګه وزیر ته اړ کوم بشي څه چللو صاحب امر دی چې وزیر دې حاضر کړی شي. جی باچا حکم کوا. لال شاه او لور وزیران ته مې وایي چې باچا صاحب امر کړی دی چې زر نظر جلتی سر را ورسای. والله چې باچا صاحب اعلان کړی دی چې وزیران دې حاضر شي، ځنګل ما دا کار ډیر ختم شوی دی. ورځه اے تیر غورو وزیرانو، باچا سلامت آرڈر کړی چې ټول زر تر زر را ورسې گئی. زر شي پسې باچا سلامت وزیران حاضر شول. لال شاه وزیرانو په علاقه کې اعلان وکړ چې باچا صاحب امر دی چې په ځنګل کې اس نه دی پاتې. نن نه پس مې د شپږ بجو له څوک ولیدو هغه به ډایرکټ بمب کوي. تاسو لاړ شئ او مشر وزیر دې سر شئ. باچا سلامت خبرې واورې دي وزیرانو. صحیح مشر وزیر مکمل بمب کوي. فوجانم خبر کا حکومتم خبر کا چې وی چې باچا صاحب امر کړی دی چې شپږ بجو له وروسته څوک لیدو هغه مکمل بمب کوي. دا به څه کوي باچا صاحب؟ دا حقیقت دی، بیخ دی وځه. آسان باش دای پیر ٹان لپ سائڈ. This is Gogo Creek. You see that one? Air Master. سانځل خې باچا صاحب امر کړی دی شپږ بجو له بعد څوک کولی دوه ځنګل کې هغه شوټ کوي. ها دا کله کړی دی؟ به نن وکړو. ها و امر دو. او بالکل مو اورې دو. دا چې شپږ بجو نه بعد دې څوک ګرو هغه بالکل شوټ کوي. تاسو ته مکمل آرډر دی کوم. صحیح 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 مکمل. یا بھائی ابھی دادا خبری یو څه شوې ده پکا سي څه شوې ده ما په یوه کس بندو بچی شته دي بده ته ما څه بجای دی کړی وی نه شا او ټول زر نظر بچا سي وشا سر شا صحیح ده پکا سلام پکا در شما کیا تا ته ما څه بجای دی کړی وی تاسو په پیځه بچی مړ کړی باچا سلامت ما ته پته و چې تاسو پک بجه یې دی کړې وي دا کس مې څنګه په پنځه بجې وی ستو چې دا د سپید دور سنم پورته نه شو رسې. خیر گدی ویڈیو سرتا د لکشان هم خوند او مزه ملو شوی نو پلیز دا ویڈیو لایک چینل سبسکرایب او بیل بٹن ګوري ضروری دا ضرور دباو کې. What are you waiting for? Subscribe.